دا ضلع مومند په تحصیل صافي کندهارو قیوم آباد کې موټر او یو ګاډي یو بل سره جنګېدلې دي چې په نتیجه کې 15 تنان په حق رسیدلې دي. مړو شو تنانو کې د دریو تنانو تعلق د یو خاندان سره خودلې کېږي. په مړو شو تنانو کې یو زنانم شامل ده. د پیښې نه پس ریسکیو چارواکو مړه شوي او زخمي شوي تنان غلنۍ هسپتال ته منتقل کړي دي. په دې کله موږ سره زموږ نماینده په ټلیفون لاین موجود دی د مومندو نه ایسه رابطه کوو. شاکر الله مومند موږ سره په ټلیفون لاین دی. جی شاکر الله مومند څه تفصیلات دي؟ جی بالکل، لکه نن سحر کم باران چې شوی و، جی لک لک باران شوی و، خو قبل طرف ته موږ وګورو نو دا تاثیر ساتي چې کم روډ دی جی دا د ډېر وخت نه خراب دی. داخل چغې وایي د دې یو طرف مکمل خراب شوی دی. نو کم ګاډي چې د باجوړ نه راځي هغه دواړه په دې بل سیر باندې راځي. نو دا سحر مانځه په نیمې بجې خوب شو چې کومه ډبه د کراچۍ نه را روانه وه، دا موټر د سوران درې نه راته جي. لکه دې کې دا د یو خاندان هم دي، یو ښځه خاوند دي، همدغسې د ترزوی دي، بلکې ټول د یو کلي دي جي. نو لکه دا سحر دغه ځای کې دوی دا اکسیډنټ شوی. دا خل چغې وایي چې موږ ته سپیډ بریکرې واچوئ، سپیډ بریکرې واچوئ، خو څوک په هغې باندې غور نه کوي. نو د دې د وجې نه چې یو بل طرف د پولیس دي، د ټریفک پولیس هم نشته دی جي. زیاتره دوی الیکشن کمیشن ده هغه امیدوارو لا پولیس ورکړي دي. اوسه پورې تر دې دمه پورې الیکشن ختم شو، خو هغه سپیان هم دوی نه دي واپس کړي. نو یو طرف ته د دې وجه هم ده چې ټریفک اهلکار نه وي، بل طرف ته چې روډ هم خراب دی. نو اکثر چې دې باندې څلوېښتو کسانو نه زیات کسان چې د دې روډو حادثاتو ښکار شوي جي تر دې دمه پورې دي. تاسو چې دا د بریکرو د نشتوالي وجه ده، دین وړاندې په اکسیډنټ شوي دي؟ بالکل، د بریکرو نشتوالي دي. بازار کې بار بار مطالبې کوي دا دوکانداران، خلک چې بازار کوم علاقه ده، کوم ځایونه دي، په دې کې یو بریکرې واچوي، دویم چې کوم سړک خراب دی جي، که دا جوړ نه شي نو نور به هم دا همدغسې د دي. بل طرف ته چې په دې باندې په زرګونو ګاډي د ورځې دي راځي، د دیر چترال باجوړ د مومند کوم ګاډي دي جي، د لویه شاعره ده جي، خو همدغسې د کنډراتو ښکار ده. او بل طرف ته کوم روډ چې جوړ شوی دی، ډېر ښه روډ یې جوړ کړی دی، په هغې باندې ګاډي په یو طرف ځي او بیا سپیډ کې ځي. نو بریکرې نشته جي، بریکرو د وجې نه هم زیاتره مسله جي پیدا کېږي. مهرباني شاکر الله مومند د تفصیلاتو راکول. افسوسناک خبر دی د مومند نه. د ضلع مومند په تحصیل صافي کندهارو قیوم آباد کې موټر او بل ګاډۍ جنګېدلې دي چې په نتیجه کې 15 تنان په حق رسیدلې دي.